¡Vamos, vamos, vamos, vamos! ¡Vamos, vamos! ¡Vamos, vamos! ¡Vamos, vamos! ¡Vamos, vamos! ¡Vamos, vamos! باز باز کدا غماس په منګول ناس ته پروانیشتا اوتر پلیټ خاموشو باز کدا غماس په منګول ناس ته پروانیشتا ما د دړ کوګینو باتورانو له ساتلې دي ا باتوران چوکي آواز نہیں آنی چاہیے لگ خبر ہوتا وہ بنی صحیح بولے کبھی رکھا تھا جب سجن نے جوڑا سنا یہ اسٹیج پہ لوگ بہت زیادہ شور مچا رہے ہیں گڑھ پاکستان میں بولی دو برطانیہ تلاڑما حمارات تلاڑما او ڈیر تکلیفوں نے راکڑل ڈیر چکملا یا پجائے کانزو تکیندلی وہ گیل تا پچھے لاڑو خطا خدای خدای چې د دلی په دروازې و د مروت نام خاموش دا موبایلونه آن کوي بار بار درته وایم موبایل چارجونه آن کوي یوبانې راوباسو څو پیلې نه وباسي نن مرچ دیمونا دیدگے قومی عدلی صوبائی اسمبلیو دے کمپین آغاز دا لہذا داریلی شکتلی خاموش ہو جائے خاموش خاموش داریلی شکتلی یار دا ولی لرد خاموش داریلی شکتلی دا زرگونو خلق شکتلی دیر خلق پا متیازو تجلس کی او یو خو لبلی دلی را غلطا غلی لبلی دلی را غلطا رکھتے شی نصرت سرمینہ لگی
مر په محبت يم مر وکو دلته غنم رنگ دلته غنم رنگ غنم دواړشت زبردست دلته غنم رنگ او غنم دواړشت خاور د جنت يم مر وکو او يم د دشمن په بازار و جام يم د دشمن په بازار و جام يا شربت يما بروت يما مروتو بيتنيو خيتكو وزيرو مسودو كوانديانو غندا بولو جيتانو ومانانو ويوري هاريو كوم خموش غلي صاب خموش هاريو كوم چپدغه خاور آباد دا دا وورو دا جنگ دا جدو جهد دا لڑائی چنن گرد پاکستان کے دا دا دنر توپ تقاضا کئی دا دا مردانگی تقاضا کئی دا دا سڑی توپ تقاضا کئی گلی وورو اگر شاعر وائی دا جنگ دا جنگ پا دا وطن پا پیغل وگتم خواورا دا جنگ پا دا وطن پا پیغل وگتم خواورا ستانوم سرب ولیکم ستانوم سرب ولیکم پا نرا بغیرت ہے یہ آگے کوئی باتیں اردو میں کیونکہ لائٹ آن کرے سب لائٹ آن کرے اور ہاتھ اٹھا لیں بات سنا یہ کہتے تھے کہ لیول پلینگ فیلڈ لیول پلینگ فیلڈ مانگتے ہیں سنو پاکستانیوں فرعون نے بھی میدان نہیں دیا تھا خود دریا پر دو گئے بازی فائدی صاحب اور تمام فرعونوں کو کہتا ہوں دیکھ لو یہ میری دھرتی ہے